إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ناني بيان عنوان دي شرح حديث أم زرع. أم زرع ده حديث شرح معروف حدیث ته چې باغی کې یو لس زنانه راجمع شوي او هر زنانه د خپل خاون خبره کوله. د حدیث نه مخکې د ساتي چې الله سبحانه وتعالى یو حکیم بادشاہ دی، په هر کار کې دغه حکمت دی. دې حکمت ته وګورو، دې کار ته وګورو چې سړی او ښځه یو ځای کې هغونه جوړه کې، او که داسې نه وی نو دا ژوند نه تېرېدو. د دې نه بغیر ژوند تېرېدی نه شي چې ښځه او سړی څو پورې یو شوي نه. او د آدم علیه السلام نه دغه سلسله را روانه ده اوسه پورې د قیامت پورې. بیا د ښځه خاوند چې دی د دې یو بل سره ډېر اوږد ژوند تېرې، کال 6 میاشتې 4 میاشتې نه که اوږد ژوند چې کله نه واده شي، د جنۍ د 20 کالو 15 کالو واده شي او د هلک عمر 20 کاله 25 کاله د مرګه پورې د دې یو بل ملګري. لازم په دې منځ کې هر طرف نه احتیاط کړي، ځکه چې دا رشته اوږده رشته ده. یو هغه رشته چې وختي تورې سړی زه کار به خپل وچلو بیا به ګورو، یو ملګری هغه سره اوسېږي یو څو ورځو لپاره بیا به تیزي. خو دا داسې رشته چې د مرګه پورې لازم به جانبین ډېر خیال ساتي، د یو بل به ډېر لحاظ کوي، د یو بل به عزت کوي، د یو بل به احترام کوي، او د دوی نه به غلطیان هم کېږي. لکه دا نه منلو خبره چې سړی دوی زموږ نه به غلطي نه کوي، غلطي به لازم کېږي. د هغې لپاره به شریعت یو حل ښوولی چې دوی له پکار چې کښېني او د یو بل سره په هغې کې خبره وکړي. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې هم دا خبره کړې، فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. که تاسو په ښځه کې یو صفت بدی شي نو کېدای شي چې الله پکې نور ډېر خیر اچولی، نو ته به دغه غلط صفت ته نه ګورې بلکې خیر ته وګورې. دغسې ښځه په خاوند کې یو غلطه خبره ویني نو پکار دی چې دغه پټه کې هغه نور چې کوم ښه صفات په هغه کې دغه دې راښکاره کړي. حدیث کې دا راځي، رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې په حدیث کې چې کله تاسو په ښځه کې یو غلط صفت وینئ چې ستاسو خوښ نه دي، خوی چې ستاسو خوښ نه، نه تاسو د هغې احکم چې ښه خوی د هغې ته ګورئ، د هغې ته چې ګورئ نو هغه بد خوی به درنه هېر شي. په موږ کې دا مرض دی چې بیا هغه بد خوی ته ګوري، چې عقل راټینګ کړی او هغه ښه ته نه ګوري چې په دې زنانه کې ښه صفات هم شته. کېدای شي یو زنانه چې دی په پخلي نه پوهېږي او دا په زنانه کې بد صفت دی چې واده شي او هغې له پخلی نه ورځي، دا کېدای شي او داسې کېږي هم. نه ته صرف دې ته مه ګورې چې دې له پخلی نه ورځي، کېدای شي دا زنانه دا چې کوم د شپې هغه تهجد کوي لمونځ اودس کوي هغې ته وګوره. تا د یو زنانه سره واده وکړو او مور پلار د رشته کړې او جنۍ تا نه ولید، وروسته چې د جنۍ سره ملو شو هغه بدرنګه او ښکلې نه وه، اوس واده شوی دی. نو ته بیا دغې ته مه ګوره صرف چې د دې مخ ښکلی نه دی، د جسم ښه نه دی، ته دې ته پکې وګوره چې دا زنانه ستا څومره خبره مني، او دا چې د قرآن د تلاوت کوي، دا چې د ستا خدمت کوي، ستا د مېلمنو، ستا د بچو، ستا د کور ساتي، نه دا یو ښه صفت دی چې کله ته دا ښه صفتونه رعایت کړي نو هغې کې چې کومه خامي ده او کومه کمي ده هغه به تا نه هېره شي. نو ټولو ته نصیحت دی، ښځې ته هم او خاوند ته هم، چې دواړه به د یو بل سره ګزاره کوي. ګزاره او په دې طریقه کې انسان کامل نه دی، په هر انسان کې څه نه څه نقص دی، او په هر ښځه کې، په سړي کې هم نقص، په ښځه کې هم نقص دی. نو موږ که اوس داسې دعاګانې شروع کړو چې یا الله داسې ښځه راکړي چې په هغې کې د سره څه نقص نه وي، نو دا سړی به زم چې ده به دماغ کې به سېچلي. یا که ښځې دې سوال کوي چې ماله داسې خاوند راکړي چې سره به کې څه نقص نه وي، ده به دماغ کې به هم سېچلي. لازم به ګزاره کوو او لازم به د یو بل سره هغه ژوند په ښه طریقه تېروو. الله سبحانه وتعالی په قرآن کې صحیح وعاشروهن بالمعروف، سړو د زنانو سره په ښه طریقه باندې ژوند تېروئ، او دغه شان زنانو ته دا امر شوی چې تاسو له خپلو خاوندانو سره په ښه طریقه ژوند تېروئ. خو زمونږ په دې ننني چې کوم بیان دی، کوم درس دی، په دې کې چې کوم حدیث را روان دی او انشاءالله که الله توفیق راکړي هغې شرحه به کوو، په هغې کې د خاوندانو خبرې شوي. همدا حدیث اختیار په دې کو چې
زموږ په معاشره کې کمولیان دي که عوام دي، خو ټولو ته دا خبره ښه یاده ده چې د خاوند په ښځې باندې غټ حق دی. خو دا خبره چاته یاد نه ده او ډېرو کمو ته یاده چې د ښځې په د خاوند باندې حق دی. نو ده به یو حدیث یاد کړی، وی رسول صلی الله علیه وسلم وایي که د الله نه علاوه بل چاته سجده جایز وی نو ما به ښځو ته ویلی چې خاوندانو ته سجدې وکړي. دا حدیث یاد کړی. او دی به د ښځې سره قسمه قسم ناروا او ظلمونه کوي، هغې ته څوک نه ګوري، هیڅ خبره نه. خو ښځه به خبره هم نه کوي، د ښځې حق نشته. د زموږ په معاشره کې ظلم زیاتی کېږي د زنانو سره، بلکې زنانه ته زموږ په معاشره کې داسې کتل کېږي لکه نوکرې چې چا راوستي په تنخوا باندې، یا څاروی چې کور ته سړی راولي او ویې تړي، د څاروی ولاړي د قضیې کې. د سړی چې بېشکه عقیق کولی شي، نور د هغه خپل اختیار نه. دا ځینې بېدینه دا خبرې کوي، بېدینه چې کوم دي لیبرالیان او علمانیان، کوم چې دین سره تعلق نشي، هغه دا وایي اسلام چې دی د ښځې سره ظلم کوي او اسلام چې دی ښځې له دا حق نه کوي. موږ دته دا وایو دی جاهل ته او دی بېدینه ته چې نه ته اسلام پېژنې او نه دغه ظلم چې کوي دی اسلام پېژنې. ته خو راشه اسلام ووایې نه چې اسلام څنګه دین دی. نه دا موږ چې کوم ظلم کوو، زموږ په معاشره کې کوم ظلم دې ته چې بهر نه څوک وګوري د معاشرې ته، نه د هغه دا مطلب چې اسلام دغه دی، حالانکه دا اسلام نه دی، دا بېدیني ده او دا جهالت دی. او که څوک ورته د پښتو نوم ورکوي او که څوک ورته د غیرت نوم ورکوي، دا د هغه خپل کار دی. خو زه ورته جهالت وایم او بېدیني ورته وایم. او بل د پرې کمزورو باندې ظلم کول، په کمزورو خلکو باندې، یو خو د شریعت خبره، شریعت خو په سر کې دی، خو که د شریعت ته موږ لر کړو او د جاهلیت زمانې ته لړ شو د اسلام نه مخکې، نو په هغه وخت کې ډېر واقعیت به تاسو ته میلاو شي چې کوم پکې اوچت خلکو دوی به په کمزورو خلکو سره جنګونه او ظلمونه زیاتي په کمزورو خلکو به یې نه کول. که چېرته به جنګ کوو، مقابله کوم د تکړه خلکو سره چې د هغوی په شان برابر به وو، ځکه چې هغوی به دا خبره عیب ګڼله چې څنګه انسان د خپل نه کمزوري باندې ظلم کوي. دا په هغو کې دا خبره وه. او بیا چې شریعت راغی نو هغه مسله ښه مضبوطه شوه. رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې الله نه ویرېږئ، اتقوا الله فی الضعیفین، الله نه ویرېږئ دو کمزور خلکو مبارک، یو یتیم بله زنانه. یتیم کمزورې پلار یې نه، او پلار چې د چا نه وي د هغه طاقت نه وي، د هغه زور نه وي، د هغه خبره څوک نه اوري. او دویم زنانه چې مور پلار یې راولي او ستا په کور کې به یې دروازې ورننه باسي، بس تا سره یې غریبه د هغه مرګه پورې تا ته ناست دی چې ته کوم ځای ته ځي تا سره ځي، او چې ته څه وایې هغه کوي، او ستا د احکامو یا د حکم یا د هغه لاندې ژوند تېرې. نو ولې دا زنانه د دې حقداره نه ده چې که چېرته د دې غریبې نه چېرته څه غلطي وشي موږ ورته معاف کړو. حقداره ده دې که نه ده؟ حقداره ده. څومره ښه کوي تا سره څومره ده. او به یې که انشاءالله زه مخکې ښه واقعات ذکر کړم. دا حدیث چې دی دا ډېر عجیبه حدیث دی، ډېر خوږ حدیث دی. او ما تقریبا یو نیم کال مخکې یا سره پاس یو کال مخکې دې حدیث ما په بل جومات کې شرحه کړې وه، څه فواید پکې موږ بیان کړي وو. نو بیا به هغه حدیث بیان کو، د هغې ډېرې وجې یو خدای چې د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه چې څومره وې دومره انسان ته د هغې معلومات ښه کړي. هیڅ مطلب دا نه چې د کتاب د بس یو پر د حدیث ما ویلې خبره به نه کوې، همیشه به وې. لکه امام بخاري رحمه الله دا کتاب چې دی صحیح البخاري، دې کې سره پاسه 1000 حدیثونه دي، مکرر سره پاسه 1000 حدیثونه. زه وایم چې په نن سبا وخت کې به یو عالم ډېر کم علما به ډېر کم به د شمار به چې هغه به د بخاري یو پر پوره ویلې. او په سلفو کې داسې کسان تېر شوي دي چې په ځان باندې لازم کړي وو چې په میاشت کې به د بخاري وایي، په یو میاشت کې به وي، بیا بله میاشت کې، بیا بله میاشت کې. ځکه د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونه چې څومره ډېر وایي دومره هغې نه نوې نوې فایدې راوځي. او بل دا چې انسان نه یېرېږي نه، دماغ نه خبره وځي. نو انشاءالله دې بله چې د حدیث شرح کوم دې کې بس ځینې نوې فواید به پکې انشاءالله راوځي. او کوم رونه چې موږ سره نه وو هغه ډېر دي، کوم چې موږ سره بعد درس کې نه وو هغو ته به دین انشاءالله ښه فایده میلاو شي. دا حدیث چې دی امام بخاري رحمه الله او د هغه نه علاوه نور محدثین هم راوړی. زه به حدیث په عربۍ کې وایم جمله، بیا د هغې ترجمه، بیا د هغې فایده، داسې به ووایو. عن عائشة رضي الله عنها، عائشة رضي الله عنها قالت جلس 11 امرأة. او دا خبره چې دا عائشة رضي الله عنها رسول صلی الله علیه وسلم تکي. او دا خبره ان شاء الله زه تفصیل بیان کوم په اخر کې چې رسول صلی الله علیه وسلم د خپل بیانو سره څنګه رسول صلی الله علیه وسلم ناشته او عائشة رضی الله عنها رسول صلی الله علیه وسلم ته دا خبره کوي و چې یو لس زنانه یو پیر کې ناشته ځان ده
فتعاهدنا وتعاقدنا. نو ټول دی وبسر عهد کو لوز کو الا یکتمن من اخبار ازواجهن شیئا. دا لوز کو دا واده وکړي چې خپل خاوندانو خبرې به نه پټو چې څه حقیقت یا به وایو. په دې جمله کې ډېری خبرې دي. دې کولنی فائدہ دا ده چې زنانه لرنه دي پکار چې د خاون اسرار ښکار کړي. اسرار مطلب پټي خبرې، او دا کومې خبرې چې رواني دا هغه پټي خبرې نه دي، او د خپل خاون اخلاق بیانې، دغه خوې بیانې، دغه جدا اسرار به نه بیانې کوم چې هغه پټي خبرې، او خاون به د ښځې اسرار نه بیانې. بلکې په حدیث کې من راغلی دی دینه، او دې سړي او دې زنانه پر سخت وعید دی چې د خپل سړی د خپل ښځې سره ملاوي شي، او ښځه د خپل خاون سره ملاوي شي، او به نور خلکو ته قصې کوي چې ما سره دې ملاوي شي او زه سره دې ملاوي شي. او دې ته د اوستوب موي په پښتو کې، او دلتوب وته موي په پښتو کې، چې سړی د خپل زنانه خبرې بهر کوي. ما ته دوي موت دوله یاذ بالله، د شپې چې کوم حالت یې غره نقل کوي. ځینې زنانه د نور زنانو په مخ کې خپل خاوندانو قصې کوي، او دې درسه کورونه تباش. لکه اوس ښځه لګیا نور ښځو ته وي زما خاون چې د شپې راشي دا چل کوي دغه چل کوي، ټول قصې کوي. ندري نور زنانو بیا یو شوق هم پیدا شي چې دې خاون سره کم چې بګي بي دینه وي، چې دې خاون سره په څه طریقه لېنه څه جوړوم، نو کور شي کور وران شي. دغه شان سړی لګي په بډک مجلس کې یاره زما ښځې ماته دا وي او ماته دا وي، دلتوب دا کار کوي. د بیا نور سړی د دې ښځې مبارک سوچ کوي چې څنګه به دې ښځې ته رسیدي کیږي، او څنګه موږ هغې سره یاذ بالله ناروا تعلقات ساتو. د یو لسونه ښځې کې نه د ښځو د عادت چې خپل خاوندانو خبرې کوي، د ښځو عادت دی. ځکه چې د ښځې په ژوند کې غټ انسان څوک دی، هغه د خاوند دی. او په دې باندې موږ ته ډېرې خبرې یادې دي په دې مسله باندې چې د ښځې په ژوند کې دا سړی غټ سړی دی، خو هغه تفصیل نه ځو. انشاءالله که الله سبحانه وتعالی توفیق راکړي، صرف په دې جمله باندې به ورځ بیان کوو چې خاوند د ښځې په ژوند کې د ټولو نه غټ سړی دی. نه ځکه دا ښځه د هغه خبرې ډېرې کوي. د یولسونه زنانو یو بل سره لوز وکړو، وی صحیح ده. دروغ به نه وایو، زموږ خاوند چې څنګه دی هغه شان به بیانو، وی صحیح ده. قالت الاولى، اولنۍ ده وویل. او د دې زنانو د ځینې زنانو نومونه راغلي دي، کوم علماء چې د حدیث شرح کړي هغه نومونه ذکر کړي، خو موږ نومونه نه ذکر کوو او مختصر ورته کې شرح کوو. خبر دې ساتي چې د یولسو زنانو کې ځینې دي چې خپل خاوند نه سر ټکوي، او ځینې دي چې خپل خاوند نه خوشاله وي. دا حدیث موږ دغه لپاره بیانو چې دا کومې زنانه چې د خاوندانو نه خپه دي، ولې ته خپه دي، دا خبره معلومول غواړي. ځکه چې د زنانو صفات کوم چې په الله چولې هغه ټول یو شان، لکه زه د شکل خبره نه کومه، کوم چې د دې هغه طبیعي اخلاق دي، او په زنانه کې دنه براته هغه ټول زنانو یو شان دي. د مثال کې په افریقا کې په غرونو کې یو زنانه اوسېږي، د هغې په سړي کې یو صفت نه خوښ. نو زموږ په پاکستان کې چې کومه زنانه اوسېږي د هغې په سړي کې دا صفت نه خوښ. او دغه شان سړي دي، دغه شان سړي د هر سړي دا خوښه ده که نه چې زما ښځه دي زما تابعداري، خوښه ده که نه ده؟ که نه داسې خلک شته چې د هغو دا نه ده خوښه؟ نه، دا د ټولو سړو دا صفت دی. هر سړی دا وایي چې خدمت یې کولی، زما خیال یې ساتلی. دا شان د زنانو دا صفات چې کوم دا ټول یو شان دي. نو دا زنانه چې د کوم خاوندانو نه سرونه ټکوي، او هغه صفات به بیان کړی شي چې ولې که دا صفات په تا کې نه ستا ښځه هم تا نه سر ټکوي. او دویمه فایده په دغه جمله کې چې د یولسو باندې دا لوز وکړو چې دا خبرې به کوو، دې کې دا فایده لري چې ګوره ښځه د خاوند په مخ کې څه نه شي ویلی، یریږي د خاوند، خو خپل مجلس کې چې کښېني نو بیا د زړه هغه بړاس وباسي. نه ته خوشحالېږه مه چې زما ښځې خو زما نه چې د اوسه پورې څه ګیله نه ده کړې، نه شي کولی. تا ته مخامخ څه ویلی چې خو کېدای شي چې تا د هغې زړه خفه کړی. نه ته به خپل ځان چیک کړې، ته دې ته مه ګوره که زه تا نه تپوس وکړم چې ستا ښځه تا نه خوشحاله ده که نه ده، او خوشحاله ده، د اوسه پورې خو جي موږ ته څه نه دي ویلي، تا ته څه وایي نه، خو ته خپل ژوند وګوره، خپل ځان وګوره چې ته څنګه سړی. لکه ته برابر یې، رشته دا ښځه خو بیا په رشته تا نه خوشحاله، او که نه به تا کې کمې شتي، نو بیا دا ښځه تا سره مجامله کوي، تا نه یېري.
ته نه هېرېږي، تا ته څه ویلی نه شي، ځکه غلي ده. نو ګوره دې زنانو خپلو خاوندانو ته څه نه وي او بهر لګیا وي. اولني د خپل خاوند شروعات وکړو. قالت الاولى، اولني ده وي زوجي لحم جمل غث على رأس جبل. زما خاوند دي سي دي او سبحان الله زدي زنانو تاریان دی اول زنانی چې کوي جدول الله کوم په اور کړو کمال پاس د عربی د استعمالي سره تاریان شي. لحم جمل غث، زما خاوند دي سي دي لکه د کمزوري اوخ وخه، د کمزوري اوخ وخه على رأس جبل. نو دا وخه کمزوري مده او بیا د یو دنګ غر دی او دا غر په سوکه باندې دا غوخه پرته ده. لا سهل فيرتقى ولا سمين فينتقل. نو نه په دې غر باندې سړی خطې شي او نه دا غوخه دي شي د وړو قابلیت چې سړی په سوخي جوړای دی وړي. دا فائدې دي چې یاد ساتي چې رقم کسان چې ما سره کتاب پروت ته پکور کی ځینې برای شي ته د درس نه راځي. بخاری شریف را سره شتي، بخاری شریف کې دا حدیث شته او د دې دغه ترجمه او بس مخې ته روان. یې څه مطلب دی؟ څه مطلب دی؟ جواب ده لاړ شي علماء ته زنګنه مات کې چې مطلب ده دوخه. یې څه مطلب؟ ترجمه خو ده ترجمه خو مو زما خاوند دي سیده لکه د کمزوري غوخه او بغرب سوکه باندې پاسه پرته ده، نه سړی په غرب باندې خطې شي آسان لارم خراب ده او نه د غوخه د خطول هي کړي سړی په سوخي شي. به ترجمه شو مطلب د دې سره دا خزه په اصل کې د خپل خاوند نه تنګه ده. نو تشبیه ورکړه د هغه غوخه سره چې هغه د کمزوري او غوخه او عرب د کمزوري او غوخه چرتم نه خوخه، بالکل نه خوخه. یو کمزوري دغه غوخه د اصل ورکو نه. نو زما په خاون کې څه فائدې نشتی، دا مطلب دی. خیر پکې نشتی، خیر لکه مونږ ته خیر ونه لیدو. ها دویمه څه مطلب دی؟ وي د غرب وسوکه لکه یو خو پکې خیر نشتی او دویم پکې تکبر دی. دویم پکې څه چلے؟ تکبر. ها خیر پکې نشتی او تکبر پکې دی. نه په دې سړی کې دسی دوم مرزونه چې هغه د مرزونه غټ مرزونه په مرزونو کې یو خو په سړی کې خیر نه سي تکبر پکې نه. بیا هم سړی وایي زه خیر پکې نشته خو تکبر پکې نشته. نو چې سړی څه شی دینه او ځان هم غټ ګڼي، دې سړی کې بد صفات ډېر دي، نه څه شی دی او لوي ځان تکبر هم بځان کې ناخذ وي. که مثال کې سړی وایي چې زه د خاوند ته ځان رسومه، که زه دا وایم چې زه د خپل خاوند ته ځان رسوم او د سره ښه اخلاق استعمالوم، ناخذ وي چې د غره غلار بیا اسانه نه ده. تکبر پکې د سکو تر رسیدې نشي، د چا سره ښه خو نه استعمالي. که د خاوند کور ته راځي نشي، دغه خاوند چې کوم دی کور ته راځي نشي نه د بریتو نه ویني ساسي او خزه غریب بسرای شي او کینو سره څنګه خې او چرته تله ولې تله غلې ونیس بوتل غریب ځکه چې اته پته ده هغه دا سوچ کوي که زه خبرو کوم نو زما په عزت کمی نه دی. اوس متکبر دی، نه خزوي که زه کوشش وکم چې دته ځان نږدې کم نو دی خو یو دنګ غر دی چې به من خطه ګران دي. خبیا دا خزوي وي زه په دې غرباني به مو خېجما خو الته ولا سمين فينتقل. نو دی غوخه کوم څه فائدې نشي چې سړی په دې غرباني خېج. دا خزوي زه به کوشش وکم د خاوند ته په څه طریقه نږدې شم، خو چې نږدې شم نو څه فائدې باقي خو خیر نشته. نه کاغه ما سره پکړ کې یو ځای سملی او کاغه به بیٹک کې سملی او کاغه ما سره پکور کې دل نشپکه او کاغه به ډیره کې د مرګرو سره شپکه یو شی خیر به دې سړی کې نشته. د ځان د صفت لري کې تکبر وبدن کې نه ساتي. او زه دې ځینې کسانو ته ډېر په تعجب کې شم. تکبر به کې دی یو تکبر د چا په مخ کې تکبر د خزي په مخ کې، د خزي په مخ کې څوک تکبر کوي؟ د خزي په مخ کې څوک تکبر کوي؟ دا سړی ډېر کمزوري عقل والده چې دې د کمزوري خزي په مخ کې تکبر کوي. دا خو ستا مرګري د ژوند دی په مخ کې څوک تکبر کوي؟ ساده ژوند سره تیروا او د عاجزۍ ژوند تیروا لکه څنګه چې هغه تاسو سره تیرې. دا اولنۍ زنانه ده او ډېر تفصیل لري. قالت الثانيه ادویم دي دویم ډېری عجیب خبرې وکړي. زوجي لا ابث خبره، زه د خپل خاون خبرې نه کوم. کدی ځمنه موږ ودرېږو نو کې دي شي د خاون سي خسړې
ځکه داسه باس نه کې خسړې نه دی هغه کې مرزونه دي بل نم ډیر دي شي چلې ولا زوجي لا ابوث خبر زره خپل خاون خبرې نه کو ولې نه کې اني اخاف الا اذر ځکه چې شروع مې وکړنو بیا ختميږي نه هغه کې دومره عیبونه دي اکی دادی او تاسو ټول وستړي شي د لزنانه او مجلس به ختمي شي خو زما د خاون عیبونه هغه نه ختمي او ځینې علماء دا مطلب کوي واني اخاف الا اذر زوی د خپل خاون خبرې نه کوم چې ډېر بد اخلاق دي سنې چې ما پری دي طلاق مینه کی او که زه طلاق شم نو زما د بچو ژوند به تباش دا ولنه واضحه خ ان اذكره او که زوی چې تاسو د خپل خاون خبرې شروع کوم نو اذكر عجره وبجره او که زه خپل خاون خبرې شروع کوم نو عجره او بجره به ذکر کو عجره او بجره مطلب د هغه باطینی چې کوم عیبونه دي هغه بیانوم او د هغه چې کوم ظاهري عیبونه دي هغه بیانوم نور پکې سنشت خو که زه خپل خاون قصې کوم نو یا به ظاهري عیبونه یا به باطینی دا غریب د عیبونه ډک دي او خدای چې شروع کړی نه ځکه شروع کړی وي نزين چې دا حدیث به کوم ځای ته رسیدي نو خو صرف د دې خبرونو دا فائدہ وروته چې بل خاون کې عیبونه ډیر دي د درېمې ته وګوره قالت الثالثه درېمې وي زوجي العشنق یا العشنق زما خاون هغه لکړه هغه ودنګ سره ګور دنګواله چې صرف دې مطلق سره وجامه هغه د دنګ لکړه دغه پرې راسي مطلب دا چې هغه دنګ دې قمقله نو زما خاون تشه لکړه نور بګي د عقل سبین نشته د دې دا فائدہ راوځي چې د دې خزم او خيار خاون خوخ قمقله نه خوخ نو د خپل خزي په مخ کې ځان سنجیده ساته دې حرکتونه مکو چې ته په قمقله ښکاري درنی خبرې کوه او خپل کور دې چې چلو چې د خزي ته دا احساس وشي چې زما خاون ډیر او خيار سره دی او ډیر اوږد سوچ ولا سره دی ځینې کسان دا ځینې کسان دي چې کور به چلول په طریقه نه وي خزي ول کور چلی دا د خزي ود صفته کې هیڅ صفته نشي کول ندی وی چې زوجي العشنق زما خاون چې بشو دنګله کړه قسم مرز ده بکی تمام تفصیل وکړه و ان انطق اطلق دون رقم قله و دا غو مخکې زه خبرې نشم کولای که خبرې کوم نو ډایرکټ طلاق راکې او دا مرز په دې پښتنو کې ډیر شتي کنه وشتي کوم چې حقیقت هغه د حقیقت وای دا به وکشتي خزه خپل مسله خاون ته نشي بیانول ک بیان کې ناغه ډایرکټ طلاق کوي ځکه چې زموږ خلک دا وایي چې خزي سره که هر قسمه ظلم کیږي او چې ته خزه هغه د چې غږ نه کوي نه به مور پلار ته وایي نه به خاون ته وایي نه به خواخې ته وایي نه به سخر ته وایي نه به بچو ته وایي یاره زبردسته خزه ده نه که د دې غریب ملا ماته شي خدا به چاته څه نه وایي زموږ په معاشره کې موږ وایو نه خزي ته حق حاصل دی چې کله د هغې سره ظلم کیږي خپله خبره هغه کولی شي نو چې اوس داسې لکړه به وړېدلې او داسې قمقل به وړېدلی چې خبره کې هغه له طلاق ورکړي غریب او خپله خبره څه وکړي لکه چېرته یو ورځ تا ته وایم که چېرته یو ورځ ستا ښځه راشي او تا ته یو مسله بیانوي چې ما ته دا مسله په دې کور کې ده ستا د طرف نه یا ستا د پلار د طرف نه یا ستا د مور د طرف نه یا ستا د خویندو وروڼو د طرف نه دا مسله په یخو دماغو باندې واوره او بیا هغې له د شریعت په رڼا کې یو ښکلی حل وګوره شریعت په رڼا کې چا سره ظلم ونه شي دا نه چې ښځه راشي ځینې کسان چې ښځه راشي ورته د شپې خبره شروع کړي چې ستا پلار که زما د پلار په باره کې دې خبره وکړه نه دا غاښونه د بل طرف وباسم هغې صرف پلار ټکی ویلی پلار نه ته خو واوره که نه کیدای شي ستا پلار ظلم کړی ستا خور وایي که زما د خور خبره دې وکړه نو ګوره کور کې دې ځای نشته لکه یې پرېږدي چې خپله خبره وکړي چې کله خپله خبره وکړي که په هغې کې ظلم ستا د کوړمې د طرف نه شوی نو ووایه او بس صحیح ده ته نوره دا خبره بل چاته مه کوه زه به دې مسلې حل راوباسم او که نه دا ستا د ښځه غلطي نه هغه پوه وکړه نه ته خطا یې د هغو دا خبره صحیح ده خو د قرآن او حدیث په رڼا کې ستا دماغو فیصله به نه وي په هغه کې دا مرض دی دویم مرض په هغه کې دا دی که خبره وایي کومه نه طلاقوي مې وان اسکت
او که زم چې زه خیر دې سنه غلی وکینم نو اعلق، نو بیا به د قسم پرته مزونند بیا خو څوک زما ته پوښتنه کوي. که زه سنه او आवाज نه اوچتوم او د خاوند شکایت نه کوم یا کور کې بل چا ته سره نه زما ګوره څوک ته پوښتنه نه کوي. سبحان الله دې لکه دا خلک چې زموږ د معاشرې نه تللی دغه ځای ته دی یو له خزو کې چې زموږ د معاشرې نه است دي ځکه ځکه چې دغه ظلم زموږ معاشره کې کی خزه غریب خبره نشي کول او که خبره کوي یو ډایرکټ چې سړی ول جواب کتلی. خدای درې خزو د خپل خاوندانو صفاتو کو بدی وي بدی بیان کړه او دې سلورم یو ته ګوره قاعده را سلورم یو زوجي کلیل تهامه، زما خاوند دې سي دې لکه د تهامې د علاقې شپچی. تهامه د حجاز ته وي مکی طرف مکه او د جنوب چې کوم علاقه ده مکی جنوب ته چې کوم علاقه ده د دې علاقې د شپچی نه یخی نه ګرمي ځکه وی لا حر ولا قر یا ولا قر نه یخنی بکی نه بکی ګرمي او دې موسم خو ډېر کله موسم چې نه ګرمي ونه نو زما خاوند د قشان دی نه کمی کوي نه زیاتې کوي نه ظلم کوي نور څه کوي. زه دې بالکل مطمئنه مخکوي ولا مخافه ولا سآمه او نه په ما باندې سيرشتي او نه تنګيږم یریږم نه د خپل خاوند نه لکه دې څه مطلب نه چې یریږم لکه د دین نه یریږم چې زما خاوند به ما وایي ما سره بد اخلاقو کې نه ډېر انسان خسړې دی او ډېر یو اوچت اخلاق ول انسان دی ولا سآمه نه تنګيږم پسان کې دې صفات پیدا کړي چې ستا خزه ته چې کور نه راوځي او ته وي چرته زی مزه راځه کینا خیر دی بیا به کار لرشي بیا به لرشي پوښي چې دې سړی کې خصيفات دي د خزه دي تنګيږي نه او د ځینی کار باندې په کور کې به بروتي خدا خزه په زړه کې چې دا بلا بکره دي کور نوځي یو خدای پوزي دراوست د سره لقیږي نه دغه ذکر ده بروتي د خزه یو بل سره کې دغه خبره کې زه په دې خاونه وړې دي چې سره د کور نوځي نه بس دغه ګډ کړه د بروتي سې چې لږ د خزه د خبره کې نو خزه په خاون باندې ډېر مهینه او دا څنګه و چې زما خاوند د کور نوځي نو پوه چې د خاوند کیسه چلې اخسي تنګي نور چې سړی دینداري او چې د اخلاق لغنه خزه چرته نه تنګي بلکې هغه د تجربه خبره ده او ټول ته معلومه ده چې کلم د خاوند د کور نوځي د خزه نه پرې عبارت دا وخت چې ټلیفون بسیو کې چرته زر راشه د وزن کې د قسم صفات پیدا کول وړي دا غسل ورمو. قالت الخامسه خدي پنځمه دا خبره وکړه زوجي ان دخل فهد، زما خاون چې کله کور ته نه روزي هغه نه پلان جوړ شي فهد ازمره هغه زیړ رنګ چې او باقي تور تور ټکی د دې پلان په شانی چې کله کور ته نه راشي هغه په شانی فهد. د دې څه مطلب دی؟ دغه علماء اختلاف دي چې دې صفت کړي او کدي بدی بیان کړي. ظاهر دی چې دا څه دی صفت دی زما خاون چې کور ته راشي هغه نه فهد جوړ شي ازمره دې جوړ شي نو په کور کې دنه دې سره ازمره جوړي لکه سره کې د تفوس راځي. نو جواب دی چې هر عالم خپل خبره کړي شرح دی حدیث چې کړي نو کم چې وي د صفت کړي نه صفت دې چې کړي په پران کې یا په ازمره کې د صفت ته کړي چې دې واپس د خپل بچو لري همیشه د غول خکار وروړي. نه دې مطلب دی چې زما خاون چې کله کور ته راځي نو لاسونه ډکی د کور سودای وروړي دا خو صفت چې بخاون کې او د ځینې خزي د خاوندانو غریبانو ته ملتونه کې ټماټر لپاره په کور کې پروت دی بد صفت دی. یعنی د خزي د خاون خوخه چې بغیر د غیر وینا نه هغه هر څه پلاس کې راغستې وروړي دا خو صفت دی نه بده کې دا صفت دی. ازین علماء وینا وې دا د خپل خاون عیب بیانې نو په دې کې عیب څه دی؟ عیب دا دی په عربی کې چې کړه عربی کې ومتل چې څوک ډیرو د کیږي نو دې دې څه د کیږي لکه پلان چې د کی په دې پلان ازمري کې د صفت چې د خوب ډیر زیات کوي. نو زما خاون چې کور ته رانه وځي بس څه ګوري تلای ګوري نه زما سره ګم شپ لګي نه د بچو سره کینی دا به خاون کې بد صفت دی. کور ته ورنه وځي خپل خیر سره کینا دا غوړي معلوماتو کا چې چلو شو چې چلونه شو تستړي نه صحابون ته ښکاری ولي د دې ماشومانو سره کینا سکول ته تللی مدرسې تللی سمه سبق وي سیده ونی نه د چې کور ته دنه شي نه به کور کې صرف خپل کمرې ته ګوري او کټ لزان رسي
او بکټ کې بریجو بزن کمبل وړي ودی شي دا صفت ته د بد صفت ته جرزان نه وسته پکار دا بګورنه دویم ان دخل فهد وان خرج اسد او چې بهر ته وزنه بیت شیر جوړ شي نو بکور کې دنه ودی د چا سره خبرې ترې نه کوي چې بهر ته وزنه بیت هر چا سره چې غب شپ لګي چا سره منډو سمز مړی وي شیر بیا ببر شیر او کوم علماء چې لکه صفت ولا کړي مطلب چې کور ته دنه راشي نزان سره هر سره وړي او پارام په کور کې بیا نه شي خزه تنګي نه او د پروتي ځان له دینو خاون ډېر قسمه او تا ولې دا چل کړه دا ولې چې کړه دا وخت دی ولې چې کړه کپړې دی چې کړه ماشوم ته ولې چې هغه غریب و چې الله چې دی ورک شو او دا یو خسړې دی چې صرف د ضرورت خبره هغه کین نور غریب ځان له پروتي دا بده کې خکه چې بهر ته وزي نبي ببر شیر دی به خلکو سره خبرې تریم کوي او به خلکو سره منډي مو او به بادر انسان دا صفت کم علماء چې صفت ورا کړي او کم چې وایي چې بدی به نه کړي نه وي چې کور ته دلی شي ودی چې بهر ته لار شي به ویخ ګرځي دریم پکې دا کار دی ولا يسأل عما عهد د دې دوه معنی دي یو هغه علماء کې کم چې صفت غني او دوی ملاغه کې کم چې بدی غني اکم چې وایي صفت دی وی کور ته چرانه نوزي فهد ودشي ځان لغله پروتي لکه دا صفت ته تنګول نه کوي خزنه تنګي او ځان سره سم ډیر شي سامان راوړي او بهر چې وزي ازمري ببرشيري د صفت ته او دریم پکې خصيفت داري چې کور ته سراوړي نه دغه ته پوښتنه بیا نه کوي ا ټماټر ما 2 کیلو راوړي ور ختم شو ا 2 دانی خو پاتې شي او دا وړو خو چې 2 پیړي او دا بل الکه غلې چې ته کور کې مستقله کینه تسلق شي کې بهر سکی د دې سره خزه تنګي د دې سره پارسي کې وګوتو خو بس خزه ته وای مال پلانې سالم پوخ کا او ټول سامان راوړ پرې چې پخې پرې راغه خپوي نه دی به ولاړې د چولې بخوا کې ولی ټماټر زیات کو ولی د مصالحه زیات کړه ولی بل تبعید وګړه وړي ډېر واچو تیل ډېر واچو هغه خزه زما په خاون کې د صفت نشتی غني سره دی چې کور ته سامان راوړي موږ ته تاسو پوښو دا سامان پوښ خو چې کله کم شي بیا ماته و چې نور راوړم ا دې خو صفت ته په انسان کې ا دې نیم با 2 دانې ټماټر به کور ته راوړي او باغې باندې باخزه او بچی ټول پیټي کی حکم چې و چې دا بدی دا غوي و دې خزي مطلب دا چې خاوند د کور د کارونو په اړه کې ته پوښونه کې مطلب دا چې یو بے پروا سره دی او دا صفت نه دی په کور کې مثال کې لیټ خراب دی دې باغ تور تیارې کې بروتي خدای ته پوښتنه کوي چې لیټ ورې بندې زه دې سره کار نشته ماشوم نه جوړ بروت ته غریب دوه درې کمبل به مور چويلي او تبه براغلی او دې چې کور ته راځي چې د خپل کمبل غم وړي زه به کوم څه کوم دکې دا بد صفت ته ترار شي د ماشوم ته پوښتنه کوي ولې دې سپروت کور ته راځي چې خزي غریب سر تړلې یو تانی دي تاو کړي پورا او دې چې راځي چې بس خپل کمرې غم وړي کې خزي ته پوښتنه کوي تا ولې سر نه کپړه تاو کړي نه جوړي ډاکټر له وو دا وې دې راولم دا اوچت انساني جګړه صفات باغ کې نور وګد باس پینک قالت السادسه شپږمې دا خبره وکړه او د دې خاون خو دې ډیر عجیب دی زوجي زما خاون ان اکل لفا چې ډوډۍ خوري نه پلیټونه صفا کوي یسره مو چې شي صدقي هیڅ هیب دی کنه کوئی مثال کې تکور ته ورننه وتی او ست سلور بچی دي ایو دي خزره او بوډۍ مور دي او بوډا پلار دي او په سفر باندې کینې سوته دا غټ غټ نونی جوړه پلیټ دي صفا کو دې مطلب دا چې تخپل غم وړي او درو سره هغه چې هغه سره د ټول کور غمي نه دې بل نونی رور والی کړي چې سالن کمی الکه وري نونی رور والی دا بوډۍ مور مې پرې چې مړ شي دا پلار مې بوډا پرې چې مور شي دا خزه مې کمزوري خزه پرې جوړ دا مشوره واړي دي نو ته وسکه مونږ به خپل کار کوو خو دې څه چل کوي دې پلیټونه بالکل صفا کوي مطلب دا دی چې ماته ست نه کوي د دې مطلب دا علما ذکر کړي او چې خاوند دی چې کله وتره خزه پلیټ کړي نه دې چې د خزه روان چرته شي راځي وځو نه غوتی زبوري سخر نه چې سو پوری ته زما سره ډوډۍ ته نه سره ډوډۍ نه خورم الله ته قسم خورم دا خزه چې د خاوند څومره مینه ته پوسی مکو چې سو پوری تانی خوري ځنه چې سو پوری دا وړ نه نس ځنه خورم نه خزه ست کول پکار دي بلکې په خلک ول سره نونی ورکی کنه کله خزه سره کینی غب شپ لګي
نونی روالي زمن طلب خو کې نونی دا خزه سم خوشاله شي غریبه په دغه بند کور کې تاسو رانه استا خدمت کې سره موبل خدمت کې خوشاله کبه خو کور نونی ورکدا به تد دواګانی وکي دوی مرز به سره دې ته وکړي و ان شرب اشتف او کو بس کینو لوخي وچی پدې کې د کدام د مرز دې چې دا ست نه کې او نه د خیر کې چې کور کې نور شوک دي خو خپل ځان غم وړي نیم زرما او ټول زما دا غ مرز دې بده کې دریم بګی دا مرز دی و ان اضطجع التفا او چې کله پکټ کې سملی نه کمبل د ځان ټول تاوکی او یو سیټ ته پروت پدې کې صاحب دی پدې کې دوه ایبونی اول صرف وسره د خپل ځان غم دی د جمی موسم دی یخ دی خزه غریب اخوا پرته نه د زبو اشهار مزدوری لازم صحیح ته مزدوری لازم خو د خزه کوم انسان دی یخ ولکی تصرفا کې پرته یو مرز پدې کې دی دویم پکې په دې خبره کې نه دی چې د شپې د خزي سره کورواله نه کوي او دم په سړی کې وی چې کله دې په وګد وخت پورې چې د خزي سره کورواله نه کوي خزه ګوري سړی ته نشي ویلې ټول ما سره کورواله نه کوي دا نه منلو خبره چې خزه به دي سی وي نه خاوله پکړه د خزي ګوري غټ حق دی په مونږ باندې چې دغه جنسي رغبت په پوره کې نه در ځوان زوي سي جوړ کی کمبل بازار راوړو د خپونه راتاو کی او د سر نه راسي راتاو کی او بس د جنازې په شان پروت به کټ کی او خزه غریب ځان لاغه طرف ته ود پرتی او دغه په سر سرمانونه او سوچنه او خبري هغه ټوي لاړي دا به کې درې مرز دي بل بګی دا مرز دی ولا یولج الکف ليعلم البث خزه وی په ما بس لاس نره مخ کې کوي نه زما په بدن باندې لاس کې دی چې معلوم خو کی کنه چې مال شي چلله لکه د خزین د ته پوښ نه کوي چې ته ولې کمزوري شوې ستاره جسم لشي چلې تنن ولې خپې سرنګن خون ته کې نه ته چې نن دا خبر ډیر نه کوي چې چل شوی دې سم مسله ده دا باغ کې نشته نه باغ کې سلور کار دي پلیټ صفا کول او د وبو ګلاس وچول او کمبل د ځان نه بالکل تاوهل او به بیغمه خناري کول او خوب کول چې نه ته وې ساري بس پراټه او چې به تیار بروت هغه به خو بیا بوسي د دې قسمه خاون نه خزه چې داغه خوشاله ناغه ډیره سخت لکه په ور کې چې ومه خزه دا غریبم د خپل خاون نه چې نه سر ټکي قالت السابع زوجي غيايا او عيايا طبقه زما خاون چې دی هغه قمقله زما خاون قمقله الله دې پر ټول مسلمانانو باندې پردي واچي خو زم چې کله د سړی قمقلی دی به د خزه څومره سپخ کوي او چې کله خزه او خياري چې خزه قمقلی او خاون قمقلی دا خټه او ګټه یو بل سره خوشاله دوه قمقلان خو چې خزه او خياري او خاون قمقلی زين دا سړی به د دې خزه په دې سره کې بس پراته ځان همیشه سنجیده ساتي سنجیده د خزه په مخ درنی خبري درم خوې د کور چې کوم اوامر کوم کار دي هغه په سلیقه او په طریقه چلوي نه د خزه په دا پته کې زما خاون سره او خيار دي بلکې خزه په عقل خې دا کار غلط دی دا صحیح دی دا غلط دی دا صحیح دی نه د سنې چې امعاز ځان نه جوړه کې او خزینه ته بوسونه کې دا سې چې کومه د پیسې دوره د کم ځای کې ولګو ماغه ته پلاني کړي ورکو پلاني لې ورکو د تجارت په جوړ کړه د غریب پیسې نه پوي ندی کې دا مرز بل د دې په خاون کې دا مرزوم پروتریزین علماء مطابق عیایا طبقه مطلب دی چې هغه کې طاقت نشته چې د خپل خې سره کورواله وکي اګه د طاقت نشي چې د خپل خې سره کورواله وکي او دم په انسان کې یو نقص دی بل بګی دا مرز دی چې کل داء له داء ډیر خیر خزه ده ډیر خیر خزه ده او چې کومه تفصیلی ونکو خو مختصری سوی وی سر بس خو ګوما خو په دنیا کې چې کم مرز دی زما په خاون کې دنه پروت دی د مرزونو ګوره او د ایبونو ګوره زکه وې ما دغه د اخلاق وې ما دغه د قاریدو وې ما دغه د بخیلتوب وې ما دغه د بد اخلاقی وې ما دغه د کمی خبرې ز خبرو کوم خو لنډه ده چې په دنیا کې چې کم ایبونه دی زما په خاون کې دنه پراته دي او بګیدا شجکی او فلکی او جمع کل لک یا خو بدل سر ماته کی خبره وسره کی او کسر دل نه ماته نه د جسم بل ځکه اورډو کې بدل ماته او کې دي شي دوه دل جمع کی سر دل مات کی او اورډو کې دل مات کی د دې زموږ معاشره کې تکړه انسان وي ګوره ها د تکړه انسان وي زمونږ والد څخه قصه کې د خپل د عمرګری چې
هغه موږ ته دا خبره کوله چې زبکره یو ورځ کور ته ورلم نو قارومه او زقار د لازم یا خزه چې دا غمي واله انسان کله کړي چې قاری د خزه بس خبره کړي بس دایره کې وره د خزه خپل کمرې ته راړو زنا شوم او دا مور چې دین بس غوړی راوړي او ماستر راوړي او پیر راغستې دي وريجي راغستې او زوی تستړې شه ته خوږ شه ته او یعنی چې څه قسم نعمتونه به کور کې دي بډېګانو سره تاسو دې لږه چابېنې پرتی دي غاړې ته اچھا به ټول راغستې دي اچھا کوم څه کوي چې ملای کړو ورې شي چل درکو د غیرت کار کړي jihad لته له هیله مې وکړو چې څه ته خلارو خو نه خزله گزارونه ور کړی خزه والے دغه قسم سره زموږ معاشره کې صحیح دا ماشاءالله ډیر زور اور سره دی سزور ورته ده ما چرته نه دی لیدل چې د خزي په مخ کې خاندلی ماشاءالله دویم وای ما چرته نه لیدل چې خپل بچی په غیږ کې اغستی دریم په کور کې د وړو سره غب شپ بالکل نه لګي نزله ته یو لک صبر درې صفات چې کوم دي ته چې دا غیرت ته او د زه الله تعالی سوال کوم چې الله هر مسلمان د دې صفاتونو لري ساته دا په یو مسلمان کې د جهالت دا قمقلتیا ده چې سړی کور کې دنه د خې سره خوږی خبرې نه کوي مور بلا سره نه کوي وړو سره غب شپ نه لګي دا څه سړی دی او د دې سړی نه بچی تنګي سي تنګي مثال دي او موږ ټول ماشومان پاتې شي او مخ کې هر سړی ته بخپته د چا نه پلار چې دي سي شجکی او فلکی او جمع کل لکی یا سرونه ماتي او یا اډو کی ماتي او یا دوړه جمع کوي د چا چې پلار دي سي کوم ماشوم ناغه په انتظاری ګوري چې پلار به کله په دروازه رانه نوځي نو چې څنګه د کړسو شي پلار دروازه کولو کې د په کوټه باندې چې هغه بل کور ته ور ووړي بیا بهاري د بهر نه به نریون د ټلیفون مورته کې ودرې کې ویخت هغه له ویخت به پرې نه درسم څه کوړت خچې ودرې کور ته سې څه لښتنه ځکه چې هغه پلار خوې دي شي هغه سره او ځینې پلاران دي شي چې دا بچو ته ټلیفونو کې پلار ته کوم ځای ته ورانه لري زره شم ته نش ځکه چې د دې بچو ته پته لري چې پلار زموږ سره غب شپ لګي هغه زموږ سره ډیر خپل خوې دي خزه وته خوشاله چې بیا را خو چې کله د غبل را دنه شي هغه ز بیا نن د چا نمبر دی یا به سر ماتي او یا به اډو کې ماتي یا به دوانه جمع کوي دا وخزي شو اتم خزه قالت الثامنه او دې خپل خاون صفته کو او ډیر عجیب صفته کو زوجي المس مس ارنب سما خاون چې سړي الله سورلی نه بسړي باندې دي لګي لکه خرګوش ډیر نرمي ډیر خولي نو مطلب دا چې زما خاون ډیر پوس سړي دی کما ته قاریګم ډیر په خطرې قاری کما د خبره خې ډیر په خطرې قخي او ځینې علماء د دې مطلب درې د خزوي وي که زما خاون زما سره کورواله کین ډیر په خطرې کې د یو سړي زناوري ا دې مبارک حدیث کوم خبر راغلی چې سړی د خپل خې سره دې نه ملوي لکه زناور چې ملوي دوی زما خاون ډیر په خطرې قما سره ملوي او دوه معنی به کېدنه پرتی والريح ريح زرنب او داغه د جسم نه او د کپړونو میشه د زعفران او زرنب خپل خوشبو جاتي په مخ راشي دي کې دوه فائدې دي یو د خزي د نرم اخلاق او خاون خوخي او هغه خاون خوخي چې په کوروالي کې نرمي کوي په خطرې کوي دویم هغه خاون خوخي چې خپل خوشبو تيزي زموږ په دې کې وزینې دي شي الله دې برحم وکړي کپړونه سم ککره جوړ شوی دې خلود لاسو او په دغه خال کې به دې خزي سره سمولي وکینی بس هغه سویل نشي د خلینه به اسخابي زی د ترخونه به بینزي او د کار چې کومي کپړې دي په حق کې د خزي سره سمولي حق کې بس او دې کې عمر بن خطاب هغه واقعه ته شوه ته معلومه عمر بن خطاب چې وزنان را لوي امیر المؤمنین زموږ خاوند ته جماعت طلاق کی شي چلې ونه بس طلاق دي هغه دې ته زموږ واست خاوند راو غوړ موږ هغه نم ته پوښتنه کیږي چې اسانه خبره خو نه خاوند ولرو ناغز وان شیر چراغه نه د بریته په خله کې پراته و دا خله بالکل پټه وا پته امیر المؤمنین ته پته نه لګي چې خله کم ځکې ده دا بریت راغلی او بری ګیره پاسه پراته دي او دا ګیره په بد حال سي دي چې تللی دا ساخ وته تللی دا د ګندګي درسه و چې شي دا وختي بل پرې ختی دی او دا شګړ سری نیولې دا غړ وختو هغه بد حل امیر المؤمنین
عمر بن الخطاب رضی الله عنه ډیر یو خيار انسان او ډیر پوه انسان، خو دا بس پوه شو دنه ولې طلاق غواړي. هغه ته پوښتنه ضرورت نشي، نه راوړي، نه راوست. امیر المؤمنین یسو کوی دنه دا وختو وای دا رخ کوی وړه کې دا بریت لري کې او دا ګیره ور پاګه کې دا بالکل صفا ستر کې جواب پړقېږي دي. سړی د کلونو څخه هغه پاک اخر رکسات بدراله امیر المؤمنین ته سه فیصله وشو کنه، ویزه د خپل خاون سره ځه، خاون دې دغه دی وی هغه چې کړی دې سړی ته وکړي دا زما خاون نه دا ستا خاون، دا زما خاون چې کړی ډیر دغه بوښو څه کسان نور او وسته اپوش زما خاون. ها وسوي طلاق ولم دي طلاق دله نه امیر المؤمنین طلاق دې زما ډیر خوخت، یعنی مرش ټول دغه هو د طلاق ولې طلاق وختو چې بلې خله کې هغه د تور چرګ نیولې و اله بریدي په دې خله باندې پاتو او د ګيري وخته په بدحل او د سر وخته دا بدحل او کپڑے اسخا پسخا هندسي زدا سنت تاسو کوم منګه سړی وټول زمونږ دي زنانه خوخي د چې اسخا بنتي زو د اسخا پسخا د اسخا وخته او د اسخا کپڑے خوخي زم چې کې دي چې دا سړی خوخي چې هغه دغه بشایني خو نور پاک سره چرته دي خزانه خوخي نه کله چې کمرې ته ځي لکه عشر نووي رسول سم چې بکره کور ته راځي شاول به مسواک او جری خلینا چې خلینا صحابین نزي د خیسر ملایک عبد الله بن عباس رضی الله عنه چې کړ درس به ختم کو نو کور ته چې وردن کېدنو په دغه ځای کې دا او لاس بیلون کو دا وختو دا وخته به چې خپل برابر کو دا ګیره به چې برابر کړ هغه دې تاسو کو چې تاسو کړم کور ته ورنوځي دا شرک وشي چې لاغوي دا په کور کې د نظام خزانه او څنګه چې زده غواړم چې زما خزې دې ماته همیشه په خپل شکل کې را مخامخ کیږي دغه شناخم زمانه د غواړي زمانه خاون ماته په خپل شکل کې را مخامخ کیږي نزن پاک ساتي او ځکه خپل ساتي خزې به د باندې مینه. یو حدیث کې په کتاب راځي په روایت کې وي په ټول خلکو هغه زور ور دي خو زه په هغه باندې زور ور یم. دا صفت ته کې بدیله صفت ته څوک دې سوي بدیله وي په ټول خلکو هغه زور ور دي زه په هغه باندې زور ور یم. مطلب دې دا دی مطلب دا نه چې هغه بے غیرت دی او کمزور، مطلب دا چې هغه زما سره ډیر نرم اخلاق استعمال. زه چې ورسره خبرو کوم حتی لوسه کوشش کوي چې وې مې او بهر د خلکو باندې هغه ګوره زور دغه دا دوی خبرو کې د خزې دی لپاره وکړي چې د خز د خزې دي سي محسوس نه کی چې د خاوني کې بے غیرت دی يرندو کې نه يرندو کې نه بهر ګوره په ټول هغه زور ور دي خو زما سره اخلاق دومره خدي چې زه به زور ور یم. دا خې صفات چې په انسان کې دي خو دومره وتم نه یریږي چې او دومره به نه پرېږي چې بیا هغه د انسان هغه بے عزتي بږي کیږي او د سړي چې کوم مقام هغه د خزې بشین شي او خزې مقام سړي بشین شي. قالت التاسعه دي نهمه خبر خاون خبرو کوي زوجي رفيع العماد زما د خاون د کور ستنی چې دی هغه دنګي دي. اجازه سره بخاری په کور کې پروت د کور د مفتی هغه د حدیث وي نه غریب باندې چې د دې کې ستنی دنګي دي موږ به شو مطلب دا دی چې داغه کور ټول کورونو کې ښکاری خلک ول راځي مېلمدو سره او عربو چې بچا صفت کو چې چا د بیٹک به همیشه آبادو نو داغه صفت به بدودوري طریقو کو یو به داوی وی د پلاني کور د کلی په منځ کې دی یعنی هر چاته معلوم دی یا به دي چې وی د کور ستنی دنګي دي کور ښکاری نو زما خاون ملمدو سره نظر خزم دي خاون خوخه چې ملمدو شي دغه بسترګو کې د خاون شي درون شي کوم چې بخیل غونډه کې خزه دي ځان لتنګ طويل النجات زما خاوني او بادر سره د دنګ سره دي د دې کې دا مطلب دی چې د خزي بادر سره خوخه دا کوم چې شجاعي یریږي نه د دې خزي خوخه عظیم الرماد یا عظیم الرماد او په کور کې دنه سکاره ډیر پراته دې څه مطلب دی په خله په ډیر کې کورې چې تک تر پروت دي همیشه ملمانه دي کنه دا وزري خزي دي خاون خوخي قريب البيت من الناد او په کوم ځکه چې جرګي کېږي او خلک کینی پاسي اقته نږدې زموږ د خاون کور دی دې څه مطلب شو نه ملمنو خبر غو تیر شو زما خاون جرګو ولې
نږدې دی چې څوک څه مسلې به زما خاوند ته ور وټکوي جرګه ته راځه هوښیار سړی دی دروند سړی د دې ښځې داسې خاوند صحیح خوښي. دا څومره ښځه شوه؟ نهمه. لسمه وی زوجي مالک، زما خاوند مالک دی. ځینې علماء دا ترجمه کوي مالک دی یعنی مال ورسره ډېر دی، کیدای شي نومي وما مالک او څوک دی مالک، یزاغ مالدار خاوند څوک دی. مالکم خیر من ذلک، او زما دا خاوند چې دی دا ستاسو د دې ټولو نه ټول د خاوندان نه څه دی ښه دی. څه چلی چې دومره صفت وله کوي مالدار خو دی خو هغې وي مالک. نو د مالدارۍ ته ګوره له ابل کثیرات المبارک، د هغه سره اوښان دي ډېر شی او همیشه په دې غوجلو کې ولاړي. اوښان همیشه په غوجلو کې ولاړي. عزیز په ځای مونږ وایو چې علماو ته نه واپس شوی که نه خبر باندې نشي پوهېدی. اوښان دي په غوجلو کې ولاړي. قلیلات المسارح، بهر ته ډېر کم وځي، د سر دپاره بهر ته ډېر کم وځي. ای څه مطلب شو؟ میلمه دوست سړی دی. اوښانو ته دومره ټیم نه میلاوېږي چې هغه به کې بهر ته وځي، خو چې اوښان راولي یعنې نوی اوښ یې واخېستو راغی لږ ساعت بعد میلمه را شي هغه د نوازو کې ښځې ته وایي دغه پلانې اوښ حلال کړي. زما خاوند داسې غني سړی دی او داسې میلمه دوست سړی د ښځې داسې خاوند خوښوي. واذا سمعنا صوت المزهر، او کله چې دا اوښان اواز واوري د خوشحالۍ یا د باجې، یعنې ټول مطلب په کور کې چې دنه کله چې میلمانه راشي نو په کور کې د څه اواز وي؟ د خوشحالیانو اواز. واړه خاندي، زنانه خاندي، سړي ګپ شپ لګوي، بل څه خوشحالي مشحالي پکې راشي تبل مبل پکې ووایي. نو کله چې اوښان د اواز واوري په غوجله کې ایقنا انهن هوالک، نو د اوښانو دا یقین شي چې نن د هغوی هلاکت دی، نن به حلالې. یعنې هغه اوښانو ته هم پته لري چې دا سړی څه دی، دا ډېر غني سړی دی او دې د میلمه میلمستیا کې که په هره طریقه کړو. اوښ حلالول د میلمه دپاره ته ګوره معمولي خبره نه، ډېر ګران کار دی. د ځینو کسان باندې چې میلمه راشي به دی په کور کې دننه دی به هم خفه و ښځه به هم خفه و چې ته سوړه به لټوي چې د هغې نه چې ته زوړ غونته کې خوراک یې شی راولي سړي ته کېږي نو ست ورته ونه کوي او ډېر دغه ورته ونه کوي. میلمه دی، د میلمه اکرام کول دا یو دیني کار دی. خبره مې دې پورې کوله چې د ښځې هم داسې خاوند خوښ نو په ځان کې دا صفت پیدا کړي چې ښځې درسره مینه کوي. قالت الحادیة عشرة، 11 ده وی زوجي ابو زرع، زما خاوند دی ابو زرع، او دا حدیث مشهور په ام زرع دی. د دې خاوند ډېر عجیبه دی، د غوږ کې داسې کېده خو ډېر ګران دی، خو الله دې موږ له توفیق راکړي چې داسې شو، ځکه چې په دې کې الله سبل شان صفات اچولي. زوج ابو زرع، زما خاوند ابو زرع دی. فما ابو زرع، تاسو څه پته ابو زرع څوک دی؟ ورته دلیل دی په دې باندې چې دا به د خپل خاوند ډېره زیاته مینه ده، نو هغو ته دا خبره وکړه. تاسو څه پته ده؟ اناس من حلي اذني یا اذني، د سرونه زما غوږونه ډک کړي دي. د ښځې دې خاوند خوښي چې سره ولالي، لکه پیسې د سره یي او طاقت تینه ښځې له سره اله د ښځې د خوښي. نو اولنی کار په ابو زرع کې دا دی چې زما غوږونه څه دي د سرونه ډک کړي دي او سرو زما ضرورت نشته. وملأ من شحم عضودي، او زما د مټې د چربیانو نه پړسولي دي. هیڅ مطلب شو خوراک را ډېر راکوي، وږی سړی نه دی، خو صرف چې څه وغواړم زما دا شی په کار ده به زه صحیح درابرو نوکر ته ووایي خادم ته یې پلانی شی ودراوړه. او زمونږ غریبانان یې په شنو سبو باندې مونږ تباه کړي. که غریبه چې ته ووایي چې نن به کې دا چرګ خورو، نن به کې دا غوښه خورو، دی به چغې کړي زما غریبي او زما پلانی. لکه په چرګ باندې ته کوم دي چې غریب کېږي؟ ښه جایداد دی، شتي ښه مال دی، زره شتي، لکه یو ورځ ستا دا ښځې تا نه دي چې دغه مطالبه وکړي، ستا طاقت یې پوره کوله، ستا یې څومره مطالبې پوره کړي، ستا یې څومره پوره کړي. که ته وله چې ته دا چرګ راوړې، غوښه راوړې، چې ته به چکرې وباسي، نه دا ښه طریقه ده. ښه دویم صفت په ابو زرع کې دا و. وبجحني فبجحت الی نفسي، بل کار په هغه کې دا و ما ته ډېر په دروند نظر ګوري، نو ما ته خپل ځان هم ډېر دروند ښکاره شو. دا اوچت صفت دی.
خزي ته همیشه په څه نظر ګوري؟ په دروند نظر. د دې خزي دا مطلب شي چې ځکه ډیره درنه خزه ما ته سره کینی چې ته مشوره وسره وکي دا نه راشي لګا اسی دې خبره کې تاسو د دې خزي په سره کې بسره شي چې دا خاون مال ډیر او چې مقام را کوي هغه به تاسو مینه کوي. بل بګی صفت وجدني في اهل غنیمه بشق او یزه په یو دسی کور کې ومه چې هغه لري او علاقه کې د هغه سره لګي غونډه کې ګډي بيزي هغه به ساتلي زبغو کې ومه ول فجعلني في اهل صهيل وعطيت ودائس ومنق نو کله نه چې زابو زرع واده کړم نو د بيزو ګډو نه ز او خانو ته او اسونو ته او پسلونو ته پټو ته راوړل علماء. دې څه مطلب شو؟ مال را ډیر زیات راکو خوشاله می ساتي. فعنده اقول دا ابو ذر په مخ کې زګوره خبر ډیر کومه فلا اقبح خو ما خبري بدی نه غني او دا خبره به د فائدې لپاره د خزو ګره عام ته به چې خبري ډیر کوي او وګوته یګدا ځینې کسان چې خزو ته زه خوش مثال سړي راغلی تر د خپل قصې شو زه خوش نه ګوره اوس د یولس خزو د قصه عائشه نه چاته کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم او ګوره هغه په منځ کې بالکل خبره نه کوي وګوته خو دې او د خپل خبره کوي هغه د امت سردار دی د دې امت مشر دی څومره مسلې دي هغه ته جهادونه غټ غټ مسلې ده پر بیا هم دي حدیث ته وګي خو دې خبره خ وارقد فاتصبح او د ابو ذر په کور کې چې زه ودشم نو سحر نه وخت را پاسم وختي مې نه را پاسي تر ابو ذر خصيفت ده او یې کورونو کې د زنانه غریبانه سړي بجرو شي په تک تور تیارې کې را پاسي خواخه بودی سخر بودی خاون بودی رونه بودی خويندې بودی بچي بودی دنیا به غلي پرتی دا غریب ویلېږي وړه باغيږي وبو بکټوړي بروړي منګي وړکې ټوله به وب ګرمي دا چل کېده یعنی سید چې خزر بکر چې کور خدمتو کې خو په دې طریقه نه کړي چې دغه به خوب خرابي جسم ته نقصان رسي هغه یوازې د لګي د کارونه کې لک ډیر انسان په کې سوچ کوي چې زموږ خزر چې کم کار کوي خیر سره به ماته شیخ ته خدا خبرې کې خو ته زموږ د مور بلار نه څه خبرې ځینې به دي چې ته زموږ د مور بلار نه څه خبره هغه سره خبره نشي کول هغه به خپکی زم اگر که خپش حق ته په خوري طریقه باندې خپل بلار پوک خپل مور پوک شنه دا خبره ظلم ده دې به دي هل لو بسو واشرب فاتقنح دا ابو ذر په کور کې چې بس کومه د خېټه په خړه کومه هر سړي ام ابي زرع دا ابو زرع مور فما ام ابي زرع ابو زرع مور حسین له سوق دا دلیل به دې باندې چې دې سړي د کورنۍ ټول اوچته ګوره خزه چې د خپل خوخه صفات دي په اړه اسانه نه کوي ادي ول صفات شو خسي جل غيله عكومها رداح وبيتها فساح کور پراخه ده او په کور کې چې دنه کم زین دي د رزق دی خودو لکه تونې ده یا کندو ده یا نور څه چې کم زین دي کم الماریان کپڑے پرته ته هر څه ډک پراته بوډۍ ده خو بوډۍ بخیل نه ده بوډۍ څه ده بوډۍ بخیل نه ده د زین بوډۍ ګانی د کلو هغه سامان به را جمع کړي او هغه به دغه کې خو دې په یو الماری کې ناغه چې بیا سوخ باندې کولو کې نه پاږي کې چې دې بیا بس شي سبو تر منګونو بګی شي نور څه بګی شي هغه سره نور استعمال نه وځي دې استعمال نه وځي او انګور خو دې غږو کې انګور دې دغه الماری یا دغه وی چې هغه تسول او نه دوم زرع امور چې دا ډیره دغه خزره آزاد خزره او خرچه کوي ابن ابي زرع دا ابو زرع زوی فما ابن ابي زرع ابو زرع زوی غزال سوق دې مرجعه كمثل شطبه ويشبعه ذراع الجفره لر مطلب دا دی چې خپل الک دی نری د توري پشان نری جسم چې کمی چې کله به مرز نه دغه نه د خپل جسمي او وړي کوم د کیږي کو د کی او خوب ډیر نه کوي یا غلک خوب ډیر نه کوي بل بګی دا صفت ته چې داغه د بيزي یو بچي ولراوړو د سلور میشتو بچي او داغه سنگل ولورکا چاغوړ کې خس کې غونټ کې پای باندې څوک مړی ګم نه خدا الک په مړی ابو زرع زوی په مړی مطلب دا چې ابو زرع زوی ډیر خوراکي نه دی
ډېر خوبونه نه کوي ښکلی هلک ته دغه ښه صفت دی. بنت ابي زرع د ابو زرع لور، فما بنت ابي زرع ابو زرع لور غزاله څوک ده؟ طوع ابيها د مور پلار خبرې مني، وطوع امها د مور مني، یعنی دومره ښه جنۍ ده. وملء کسائها غټې غټې جامې اغوندي، غټې غټې جامې اغوندي. یو مطلب، بل مطلب دا دی چې جسم یې غټ دی، یعنی پلار یې خیال ساتي او نازوینه جنۍ ده. بیا وایي چې وغیظ جارتها، او دې زنانه ده داسې جنۍ ده چې په کوم کور ته واده شي نه هغه بن ورسره همیشه یو بغض ساتي. ولې ورسره ساتي؟ ځکه چې په هغه جنۍ کې ښه صفات دي. بیا وایي چې جاریة ابي زرع د ابي زرع وینځه غلامه نوکره، فما جاریة ابي زرع د ابي زرع وینځه ځان له څوک ده؟ لا تبث حديثنا تبثيثا، په کور کې چې کومه خبره زموږ اوري هغه بهر ته نه وړي، دې ښه جنۍ ده. ولا تنقث میرتنا تنقیثا، او زمونږ ډوډۍ نه خرابوي، په یوه ځای کې رزق ورته میلاو شي د هغې حفاظت کوي، زمونږ د کور ډېر حفاظت کوي دغه جنۍ. ولا تملأ بیتنا تعشیشا، زمونږ په کور کې ګن بلا نه خوري، د کور صفایي کوي. قالت خرج ابو زرع ولو طاب تمخض فلقي امرأة معها. ابو زرع یو ورځ د سحر وختي ټایم کې ووتو، په کوم ټایم کې چې کله خلک کوچ تیاري، په دغه ټایم کې ووتو نو د یوې زنانه سره میلاو شو. معها ولدان لها كالفهدين، د دې زنانه سره دوه زامن دي چې هغه په دې غېږ کې نیولي، دواړه یو شان دي او دواړه دي فهدین، د زمرو ښکلي ښکلي واړه دي. يلعبان من تحت خصرها برمانتين، د مور نیولې دي، د مور سره ناست دي او د هغې د سینو سره لوبې کوي. او د هغې د سینې داسې وي د دې ښځې چې هغه د انار په شان وي، د انار د دانې چې څنګه ګول وي دغسې د هغې ګول سینې وي، د هغې صفت و. نو ابو زرع سترګې په دې زنانه او په دې هلکان ولید، جنۍ ډېره خوښه شوه. فطلقني ونکحها، نو ما له یې طلاق راکړو او د دغې ښځې سره یې واده وکړو. ابو زرع هم خپله ښځه طلاق کړه. فنکحت بعده رجلا سریا، د هغه نه ابو زرع نه بعد زه یو سړي سره مې واده وکړو چې ډېر شریف خاندان کې ډېر اوچت انسان سردار و. رکب شریه واخذ خطیه، یو شهسوار و اس زغلول د هغه نه خلکو یې زده کول. بل پکې دا کار و چې نیزه کې ډېر نیزه باز و، د نیزې به ډېرې مضبوطې راغشې به ویشتو، په دې کې ډېر تکړه و. واراح علی نعما ثریا، او ما لې هر قسمه نعمتونه راکړو، د دویم خاوند. واعطاني من كل رائحه زوجا، او د هر نعمت نه مال جوړه راکړو، یو به نه راکړو، دوه به راکول. وقال كل ام زرع، او ماتي دوي ام زرع خورا چې څومره دې زه غواړي. ومیری اهلک، خپل کور ولم ورکوا. دا دویم سړی هم ګوره څه کم نه دی، خو هغه څه وایي. قالت ابو زرع ښځه وایي ام زرع چې هغه طلاقه کړې، قالت هغې وایي فلو جمعت كل شيء اعطانيه، د دویم خاوند چې مال څومره معلوم را کړی هغه ټول لا جمع کما ما بلغ اصغر آنیة ابي زرع، نو د ابو زرع په کور کې چې کوم وړوکی لوښی پروت دی هغې ته هم نه رسي. د ابو زرع د هغې په زړه کې دومره ځای کړی، ګوره خاوند یې بل وکړو، حاضر خاوند ته لیدو. قالت عایشه، د حدیث په آخره کې د عایشه نه وایي چې قال النبي صلی الله علیه وسلم، رسول الله دا ټول خبره واورېده او بیا ورته عایشې كنت لك كأبي زرع لأم زرع، نو زه خو بیا ستا دپاره داسې یم لکه څنګه چې ابو زرع د ام زرع دپاره زما هغه شان یم. بلکې رسول الله پکې دا ووي بغیر د دې نه هغه طلاق ورکړی دی او زه طلاق نه ورکوم. نو زه لکه مطلب رسول الله د ابو زرع نه م غوره شو. عایشه ورته یا رسول الله بل انت خیر من ابي زرع، یا رسول الله ته خو د ابو زرع نه ډېر غوره. ابو زرع څه شی؟ حدیث سره چې د حدیث اختتام ته ورسېدو، ستاسو ټیم مې ډېر زیات واغستو، نور به کوم څه تفصیلات هغه نه کوو ان شاء الله. که بیا چې الله سبحانه وتعالی توفیق راکړو بیان وکړو، الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې موږ کې ښه اخلاق راشي، او الله سبحانه وتعالی زموږ بیبیانې زموږ نه خوشحاله ساتي، او الله دې موږ د هغوی نه خوشحاله ساتي، او الله دې موږ ټول په جنت الفردوس کې یوځای کړي.